د ایران د بهرنیو چارو وزیر سید عباس عراقچي وایي د ایران پر ضد د جګړې له پیله څو میاشتې وروسته د امریکا کانګرس د میلیارډونو ډالرو په ارزښت د لسګونو الوتکو د له لاسه ورکولو موضوع ومنله. عراقچي د مې په 19 نیټه په یوه تازه ټویټ کې وړاندې لیکلي زموږ ځواکمن وسلوال ځواکونه لومړني ځواکونه شول چې یوه مشهوره F-15 ډوله الوتکه یې نسکوره کړه. عراقچي زیاتوي له هغو درسونو او تجربو سره چې موږ ترلاسه کړي جګړې ته بیرته ستنېدل به له ډېرو نورو حیرانوونکو پیښو سره مل وي. عراقچي دغه څرګندونې د امریکا د کانګرس په ویبپاڼه باندې د مې په 14 نیټه په دې اړه خپور شوی راپور هم په خپل ټویټ کې شریک کړی. په دغه راپور کې راغلي چې تر اوسه د جګړې وزارت د جګړې د زیانونو هر اړخیزه ارزونه نه ده خپره کړې. د 2016 کال د مې په 12 د پینټاګان سرپرست مالی مسؤل جولز ډبلیو هرست د پارلمان په یوې استماعیه غونډه کې وویل چې د ایران په جګړه کې د پوځي عملیاتو لګښت اوس 29 بلیونو یا 29 میلیارډو ډالرو ته رسیدلی دی. په دغه راپور کې ویل شوي چې د ایران پر ضد جګړه کې ټولې 240 الوتکې یا له منځه تللي او یا هم زیانمنې شوي چې په هغو کې هلیکوپټري او بې پیلوټه الوتکې هم شامل دي. خو د کانګرس په راپور کې دا هم راغلي چې د زیانمنو شویو یا له منځه تللیو الوتکو شمیر ښایي لا هم بدلون ومومي ځکه ځینې معلومات محرم دي، جګړه روانه ده او د مسؤلیت ټاکل هم ستونزمن دي. په هر صورت د کانګرس په راپور کې په اپریشن اپیک فیوري عملیاتو کې د لمنځه تللیو او یا زیانمنو شویو الوتکو په قطار کې داسې یادونه شوې: 4 F-15E سټرایک ایګل جنگي الوتکې. د مارچ په 2 سنت کام راپور ورکړ چې 3 F-15E الوتکې د کویت پر فضا د خپل ځواکونو په اشتباهي ډزو وویشتل شوې او له منځه ولاړې. ټول شپږ واړه عمله په خوندي ډول له الوتکو ووتل او وژغورل شول. د اپریل په 15 سنت کام راپور ورکړ چې یوه F-15E الوتکه د ایران پر فضا د جګړې پر مهال وویشتل شو او له منځه ولاړه. د الوتکې دواړه عمله غړي په جلا ژغورنیزو عملیاتو کې خوندي راوویستل شول. یوه F-15A لایټنینګ جنگي الوتکه د مارچ په 19 یو خبري راپور وویل چې د ایران په ځمکنیو ډزو کې یوه F-15A الوتکه د ایران د جګړې عملیاتو پر مهال زیانمنه شوې ده. یوه ایلس تندربولټ د مځکې برید الوتکه د اپریل په 4 د ګډو ځواکونو د لوی درستیز رئیس د هوایي ځواک جنرال ډان کین په یو خبري غونډه کې وویل چې د اپریل په 3 د دښمن ډزو یوه A-10 الوتکه وویشته چې وروسته د ژغورنې عملیاتو پر مهال وغورځېده او له منځه ولاړه. پیلوټ ترې ووت او خوندي وژغورل شو. د هوایي سونګ رسونې الوتکې یا KC-115 سټریټو ټینکر د مارچ په 12 نیټه سنت کام راپور ورکړ چې 2 KC-115 الوتکې د دوستانه فضا پر مهال په یوه پیښه کې ښکېلې شوې. یو الوتکه په عراق کې ولوېده او ټول شپږ عمله غړي پکې وبژل شول. دوهمه KC-115 الوتکه د سیمې په یو نامعلومه ځای کې بیړنۍ ناسته وکړه هلته چې امریکایي ځواکونه میشت دي. د مارچ په 14 یو خبري راپور کې وویل چې 15 KC-115 الوتکې د سعودي عربستان په پرنس سلطان هوایي اډه کې د ایران د توغندیز او ډروني برید پر مهال پر مځکه زیانمنې شوې. یوه E-3 سنټري د هوایي خبرداري او کنټرول الوتکه د مارچ په 28 یو خبري راپور وویل چې یوه E-3 الوتکه د سعودي عربستان په پرنس سلطان هوایي اډه کې د ایران د توغندیز او ډروني برید پر مهال پر مځکه وویشتل شو او زیانمنه شو. 2 MC-115J کمانډو د ځانګړو عملیاتو الوتکې د اپریل په 15 یو خبري راپور وویل چې 2 115G الوتکې چې د نسکورې شوي F-15E د ژغورنې عملیاتو ملاتړ یې کاوه په ایران کې پر مځکه قصدن له منځه یوړل شوې ځکه نورې د الوتنې توان نه درلود. ټول عمله غړي خوندي ویستل شوي دي. یوه HH-60W جولي ګرین 2 د جګړې د ژغورنې هلیکوپټر د اپریل په 4 جنرال کین په یو خبري غونډه کې وویل چې د اپریل په 15 یوه HH-60W هلیکوپټر د ایران دننه د نسکورې شوي F-15E د ژغورنې عملیاتو پر مهال د سپکو وسلو له ډزو زیانمنه شوه. 40
MQ-9 ریپر د منځني ارتفاع بي پيلوټ الوتکې د اپریل په 9 یو خبري راپور وویل چې د امریکا پوځ د ایران پر ضد عملیاتو لپاره راهیسې 24 MQ-9 ریپر بي پيلوټ الوتکې له لاسه ورکړې دي. یو MQ-4C ټریټن د لوړ ارتفاع بي پيلوټ الوتکه د اپریل په 14 یو خبري راپور چې د امریکا د سمندري ځواک د یو سند لمخې خبر شوی وو ویل چې یو MQ-4C الوتکه د یوې پیښې له امله ولوېده.